रहीम सी प्लस प्लस की मंगे राजून कंपाउंड कंडीशन के दोयम ऑपरेटर चले आगम सेरा आर दे आगे तरह दे करुण मंग पे एंड बाय खबर करे वा आउ पे एंड के मंग दास ये रे छते के बाद वाला कंडीशन मंग सेरा ट्री के जे रे यो कंडीशन अब दे के फाल छिनो एल एंड के मंग सेरा स्टेटमेंट ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट ने एग्जीक्यूट की सही ना मंग राजू आर दे राजू आर दागे वाई सोर्स आले नागी माकुस दे R چې په دغه سیمبول باندې خوند کیږي صحیح شو د سیمبول یوز فار R اپریټر اس یعنی دغه سیمبول باندې چې د R شپ نه چې بره کوم دغه د سر چې کله د انټر نه بعد چې کوم پاس کوم بیکس لسته دی بټن چې کله تاسو شپ ونی سي نو د سر تاسو ته د علامه راځي صحیح ده is it is evaluated to condition it produces the true result if either condition is true it produces false result if both condition is are false ګوره دا د هغه مخالف دی په هغه کې مونږ وویلې که چېرته مونږ سره یو کنډیشن هم فالس وي نو ریزلټ به مونږ سره څه راتلو فالس به راتلو خو دا کې داسې نه ده په دې کې ګوره که مونږ سره یو کنډیشن هم ټرو شي نو ریزلټ به څه راځي ټرو به راځي خو هغه صورت کې به فالس ریزلټ راځي چې کله دواړه کنډیشن څه شي دواړه سایډ ته کنډیشن څه شي فالس شي دا وګورئ چې کله تاسو شپ ونیسئ شپ او دغه علامه ووهئ دا تاسو سره دا علامه آر راځي صحیح شو ګورئ شپ دا ګورا غه آر راغی ٹھیک شو اوس ګورا دا د هغه ټروت ټیبل له د صحیح وال ټیبل له چې هغه کې موږ سره ریزلټ راکړي که چې ته موږ سره اول کنډیشن فال شي دویم کنډیشن هم فال شو نو ریزلټ بسر راځي فالس به راځي که چې ته اول کنډیشن فال شو دویم کنډیشن ټرو شو ریزلټ بسر راځي ټرو به راځي کچر دا اول کنڈیشن ٹرو شو دویم فالس ریزلٹ بٹ ٹرو راځي یعنی مقصد بد کی چې یو کنڈیشن هم یو سیټ د ٹرو شي ریزلٹ بٹ ٹرو راځي او یو سیټ د کنڈیشن دوار کنڈیشن سیټ د کنڈیشن فالس شو ریزلٹ بٹ فالس راځي دا ګوره د آر اپریټر ٹرو ٹیبل نه دلته ګوره سپوز وی هاف ټو ویریبل وی فرس کی چې موږ دوه ویریبل لرو وی هاف ټو ویریبل ا از ایکوال ٹو 100 بی از ایکوال ٹو 50 د کمپاؤنڈ کنڈیشن ا از گریٹر دین 50 ګوره ا 500 سره دا پاسو پیږي ګوره سره A is greater than 50. Yeah. B is greater than 50. It's true. Zaka. A ham the 500 de aur B ham the 500 de. Dil ta hui che A 500 de ya B lue de 500 na. Ko A ham lue de 500 na aur B ham the 500 na ko lue ne de kana. Yo condition ko true de kana. B ko 500 de. Gora hui A greater than 50 ya aur B is greater than 50. یو سیټ د کنډیشن کو ټرو یعنی ا 500 لوی دی نو بیخو 500 لوی دی ځکه بیخو مساوی دی 500 دی نو ګوره دا سیټ کنډیشن فالز هم شو خو بیا هم موږ سره سټمنټ ایکزیکیوټ کیږي ځکه آر اپریټر دا کار دی اٹ کنټینز ټو کنډیشنز اینڈ ون کنډیشن ا از ګریټر دین 50 از ټرو ګوره وې دا دو کنډیشن لري یو ا ګریټر دین 50 دا وې ټرو دی صحیح دی سو د هول کمپاونډ کنډیشن از ټرو نو موږ ویلې چې مکمل کمپاونډ کنډیشن څه شو ټرو شو ریزلټ ټرو آی بل دا کمپاؤنڈ کنڈیشن اے از گریٹر دین 500 یا 50 بی از گریٹر دین 50 از فالس بیکاز بوتھ کنڈیشن آر فالس یا دسی دے گورا دل تو گورے دل تے دسی نکلے چھ دوالو حالات کی اے گریٹر دین 500 او بی ہم گریٹر دین 500 نہ دا فالس ہے کنا اے ہم دا 500 نہ گریٹر دین او بی ہم دا 500 نہ گریٹر دین دا کنڈیشن دوالا فالس ہو گورا اے من سر سو دا ویڈیو 100 دا او دلته سو ور کړی دلته وی دي چې د 500 نه لوی دی خدای غلط شو کنه او دلته وی دي چې بی مساوی 500 ده 500 اسمن اسین دلته شوی دی او دلته وګوري بی ګریټر دین 500 نو دا موږ سره څه شو دا کنډیشن هم فال شو ګورې دا هم فال شو دا هم فال شو نو موږ سره وون کمپاؤنڈ کنډیشن بس راځي ریزلټ فالز راځي صحیح شو پروګرام ته وګورې رائټ وګورې دا به تاسو ته کړی چې سو کوشن درکې تاسو دا کوشن نه پويږي چې تاسو څنګه کار وکړي آر کوم ځای کې استعمالېږي اینڈ کوم ځای کې استعمالېږي ناٹ کوم ځای کې استعمالېږي تاسو ته ایگزامپل کې درته ښیي چې دا کار وکړي په دې اپریټر باندې وکړي صحیح ده رائټ ا پروګرام دټ انپوټس کریکټر ان ډسپلے ویدر اٹ از ا وایل اور ناٹ ګوره سمپل وی یو پروګرام ولیکي چې په هغه کې د یوزر نه اول کریکټر واخلي هغه چک کی او بیا هغه کریکټر چک کی چې آیا دا کریکټر مساوي دی د وایل سره کنه دی دا وایل دی کنه نو د دې د چیکینګ لپاره موږ څنګه چل کوو سی پلس پلس کې د لپاره موږ څنګه پروګرام کوو ګوري وته ګوري ها ګوري
ګوري پروگرام کې موږ د سی ویری پروگرام کې موږ دی ویری چې تاسو د یوزر نه کریکٹر واخلئ سیمپل کریکٹر ای بی سی ڈی دغه شین واخلئ او تاسو دا چیک کړئ چې آیا دا کریکٹر واویل دی او کو واویل نه دی صرف دومره چیک کړئ چې آیا دا واویل دی که نه دی نو دې لپاره چې دا واویل دی که نه دی او واویل موږ سره پته ده چې ای آی او یو ای دا حروف واویل دی موږ سره کوم حروف چې ساؤنډ ورکړي په انګلیش کې یو سینټینس کې ده ته موږ واویل لیټر ویلی شو صحیح ده انګلیسي خو ویلې دي که نه نو دې ته موږ څه ویلی شو واویل لیټر ورته ویلی شو صحیح ده نو موږ به اول دلته کریکټر سی ایچ یا موږ زه لیکم چې انټیجر سی ایچ ما واغستو صحیح ده یا زه داسې نه لیکم زور کومه چې کریکټر سی ایچ یو ویریبل ما واغستو صحیح ده دلته ورکوم سی آؤٹ ورته لیکم چې انټر کریکټر ټو چیک فار واویل آیا دا کریکټر واویل دی که نه دی د ده لپاره زه چیکینګ کوم سی این س سی ایچ صحیح ده دې ځای کې چې کوم کریکټر یوزر ورکړي هغه به راشي په کریکټر ویریبل کې بس په سی ایچ ویریبل کې بس شي په ریم کې سټور شي صحیح ده ویریبل ګوره په ریم کې سټور کیږي ښه ذهن کې ځان سره ساتي ده ویریبل چې کله سی ایچ ډکلریشن تا وو دا په ریم کې سټور کیږي سوا در سو کوشن نه وي دا کوم نه سټور کیږي روم یې مرکلې ریم مرکلې اډیس یې مرکلې په ریم کې سټور کیږي ٹھیک شو نو دلته زه ورته یم اف که چیرتا ورته یم چې دا سی ایچ مساوي شو ګوره دا اسایمنت اپریټر نه دی دا د ایکول ساین دا دی په سی پلس پلس کې دا د اسایمنت اپریټر دی سو د سوال لا وري چې وټ از ډیفرنت بټوین ایکول اپریټر یا ایکول ساین اینڈ اسایمنت اپریټر یا اسایمنت سټیټمنټ نو دا به داسې وي چې دا اسایمنت چې دی دا سی ایچ از ایکول ټو ایکس نو د مقصد دا دی چې ګوره دلته پر مثال ایکس لیکم چې سی ایچ ته ایکس ویلیو اسایم کا د دې مقصد دا دی او که چیرې داسې ولیکم چې سی ایچ از ایکول ټو نو دې مقصد دا دی چې سی ایچ کومه ویلیو ده هغه مساوي ده د ایکس سره د دې هدف دا دی نو ما دلته ولیکم چې سی ایچ که چیرته مساوي شو په چا سره مساوي شو فرض مثال په آی سره یا په اے سره نو دواړه آی دغه دي که نه کیپیټل هم دي لوور هم دي که چا فرض مثال غټ اے ورکړو نو هغه هم واویل کې راتلی شي که وړوکی ورکړو هغه هم واویل کې راتلی شي نو یا ګوره زه یا دلته بل کنډیشن دغه استعمالوم اپریټر استعمالوم یا که چیرته سی ایچ ایکول شو چا سره غټ اے سره صحیح شو سمپل بیا ورته یم اف که چیرته سی ایچ ایکول شو چا سره آی سره صحیح شو بیا ورته یم اور سی ایچ از ایکول ٹو چا سره آی سره صحیح ده بیا ورته یم که چیرته سی ایچ از ایکول ٹو چا سره او سره صحیح ده غټ او می ولیکم یا که سی ایچ از ایکول ٹو چا سره وړو کې او سره صحیح ده دې کې سی ایچ ٹھیک شو یا اور خپل ډریس مارو دې ګوره کنډیشن ته ګوره کنډیشن یې پیچ کوم کنه چې کوم کنډیشن ته کې ټرو راځي یا سی ایچ از ایکول ٹو چا سره یو سره غټ یو سره صحیح ده غټ واړو مخې پروا نه کوي یا سی ایچ از ایکول ٹو چا سره سمپل او بیا یا سی ایچ از ایکول ٹو ای سر سیشن یا صبر کا دا کریکٹر چې دی مونږ په سنگل کې اخلو په سنگل کوټ کې اخلو دا ما تاسو ته اته مېری کریکٹر په سنگل کوټ کې راځي ها او سترنګ خط چې دی هغه به مونږ په سکه اخلو ډبل کریکٹر په سنگل کوټ کې راځي او دله بار مونږ ډیټا ټایپ ال هم کریکٹر راځي نو کریکٹر هر وخت کې راځي سنگل کوټ کې راځي صحیح ده که هر پروګرامینګ لنګ ته تاسو سره نه کریکټر انت به سنگل کوټ کې راځي ٹھیک شو مساوي شو چا سره د ای سره صحیح شو نو بیا څه چلو کا دلته باډي مو ته سٹارټ کا او دلته مو ته وډي کې چې سی اوټ او دلته وډي کې چې دا کریکټر اس وا ویل او کنا د سی وډي کا د دې کې اول هغه کریکټر سی ایچ به کېنه د سی وډي کا اس ا وا ویل صحیح شو دا سیم دی کېلې سیمپل الز که چیرته د مثال په توګه دی کې یو ټرو نه شو ځکه تاسو ما ویلي که نه آر موږ د لپاره استعمالو چې په هغه کې یو کنډیشن ټرو شو نو دا باډي به اکزیکیوټ شي خو که داسې حالت راغی چې یو کس فرض کړه بی ورکړه نو بی خو ته کې نشته که نه نو بیا به څه کوي پروګرام مسکیپ کېږي نه که نه باید الز ولګوم په الز کې ورته یو سټیټمنټ اکزیکیوټ کوم نو زه ورته یم الز سی آؤټ دلته ورته یم چې رانګ یا
invalid character. In Arabic, we will start with the invalid character. Rashid, the program is executed. I have a restore. I have a restore. Error Pakishta. If statement missing in function main. Program is executed. Run me. Say that. Mother Savi enter character to check for vowel. Take the Zorkum A. Mother Saraki A is a vowel. Take show. Biazar Azam is a execute com for the name of B. Mother Savi invalid character. Zaka Biku de condition in Kinesh and does not the R car when he push we can have. Gora. But dig you were a dig Yozek and get the Bini the Nikolashi. That condition won't show. Paul. Put me like a Gora or Delta Orca or say the canal. CH is equal to CH single quote B class. Say that, post katada execute ki, adult the B work ki, no B is a vowel. No B is a vowel ki nishi dati dekhen. Say that, da usta the program logic concept. Say that, no such it over kaya condition ki sa over kaya asta pa khada. No dija ki da mung sa rashya shu, da R operator kaar shu. So mushkil khuna shada ki, yani kata ki yo condition, da gora yo, da yo condition dekha hai, da yo condition de da double condition de da double condition de sahi na kada ki mung sara yo condition true shi no result ba da block be execute ki ab kya ta ye ki yo true shi no else ta baramand ki else ki chukum sahi aga bas shi aga ba execute shi da mung sara r operator karo